In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful, this is me Sajidullah, and today we are going to discuss new chapter of pharmacology. Sara, unit number 2, the B-Fart day, the 4th semester, anticonvulsant or anti-epileptic or anti-seizure drugs. Drivanu ki lakshan difference te, the epilepsy ji da zamun sara yo neurological disorder de, kam ki chi brain chi kam de, no dear jet stimulate ki, activate ki gi, اوور فائرنگ آف نیو ٹرانسمیٹر کے داغے سے باڈی کی بیا کنٹریکشن ریلیکسیشن بیا پیدا کی گی بیا سیزر دمنگ سر منگ چوتھا جھٹکا وایو سیزر بیا دا ایفیلپسی دمنگ سر یو کمپوننٹ ہے کنولجن پر سیزر کی داسی جی یو لائک فار ایگزامپل یا کنٹریکشن کنٹریکشن پہ صرف کی گی او پر کنولجن کی بیا داسی جی کنٹریکشن اور ریلیکسیشن پہ دعانہ کی گی خو سیم ٹرمینالوجی صرف دا الگ ڈیفرنس دے بگے نو دا کی گی سنگا لائک نارملی منگا یو ایکٹیویٹی کو جمن سرا دو قسم نیوران دی چیو تا انہیبیٹری نیوران ہوئے بلتا ایکسائٹیٹری ہوئے لائک فار ایگزامپل تو په یو کار پسې یو ګیلاس اوبر آلیا فار ایگزامپل مونږ به داسې ایگزامپل والو چې تا ته یو ځای کې ناست یو تا د تیرې د سی سره ستا تو سره ټچ وي نو هغې داسې وکړله چې تا ته سټیمولای اکټیویټ کړه سټیمولای نو یو ایریا ته دوه نیوران تلی یو ایکسایټیټری نیورانی ایکسایټیټری او بل چې نو هغه انهیبیټری فار ایگزامپل دلته ته تیرې شي سره ستا لاس ولګېدم نو ستا سټیمولای اکټیویټ شو ایکسایټیټری چې کوم نیوران دی دی څه ګلوټامیټ ریلیز کړي ګلوټامیټ ریلیز کړي دا میسج ډایرکټ برین ته ورسید خو بیا چې تا وکتل چې دومره خطرناک نه ده نو بیا دلته انهیبیټری نیوران چې کوم زموږ سره دی نو هغه گابا ریلیز کړو گابا نو گابا بیا دا کار چې انهیبیشن کوي یا سینسیشن بس کې چې دومره خطرناک نه دی یا سند معمولی خوګېدو لاسه بیا ټوپونه وي نو هغه دا انهیبیټری نیوران چې دی نو دا گابا ریلیز کی نو بیا هغه میسج څه شي هغه نارمل شي لکه سټیبلایز شي لکه اوور ریئکشن ونشي خو بیا په دغه کې زموږ سره چې کله سیزر وشي ایفیلپسی نو په هغه کې دا ایکسایټیشن ډېر سیوا شي د برین نه یا سټرس څوک خپه شي یا د مخې ته یا څه جګړه یا څه وشي نو هغې کې اوور سټیمولیشن د ایکسایټیټری نیوران وشي دا هغې په وجه باندې به باډي کې اوور سټیم باډي کې کنټریکشن او دا سیوا شي او انهیبیټری نیوران د دې لیول پکې کم شي جینیټیکلی هم کیدلی شي یا انفیکشن د وجه هم کیدلی شي یا د ٹراما د وجه هم دا ایپیلپسی کیدلی شي دا د هغې سمپل شان کازز دي خو دا به اوس په د ډرګز په لحاظ سره به لږ ډسکس کوو چې تاسو په ذهن کې دا خبره راشي زمونږ سره یو ایریا لکه فار ایگزامپل وسو زمونږ به تری نیوران واخلو دا زمونږ سره یو چې دی دا خو ساینپس دی دا ایریا ټوله چې کوم نه دی ته ساینپس وایي دا اوس پری ساینپټک نیوران دی او دا پوسټ دی پوسټ ساینپټک نیوران دی او بیا زمونږ سره انهیبیټری دی دا بس ټول دا یو ایریا ته ایریا ته راغلی نو دلته زمونږ سره په دې کې ریسپټر موجود دی لکه دا فار ایگزامپل دلته اوس ایکشن پوټینشیل جنریټ کی لکه فار ایگزامپل اوس دې څه داسې ایونټ ولي داسې حالات یې ویلي چې د هغې د وجه سیزر ایکټیویټ کیږي نو اول خو به نیوران چې دی ایکسایټیبلټی به ایکټیویټ ایکسایټیبلټی کیږي دلته سوډیم چینل دی سوډیم چینل دی دلته نارملی دلته انسایټ نیگیټیویټی ده اوس دلته سنسری تا څه ولیدل لکه چاته ایپیلپسی بیماری ده هغه داسې څه حالات ولیدل نو د هغه چې کوم د سترګو په تھرو باندې دماغ ته میسج لاړ کړه چې داسې حالات رال نو هلته نیوران ایکسایټی چې ایکسایټ شي نو هلته ډایرکټ سوډیم ته دلته گیټ کولاو شي چینل ته کولاو شي سوډیم انسایټ راشي انسایټ پازیټیویټی سیوا کوي چې انسایټ پازیټیویټی سیوا شي نو بیا پکې چې پازیټیو ډېره سیوا شي دلته زمونږ سره هاي های ایکٹیویٹی چې کوم کیلشیم چینل دی های وولټیج والا چې کوم کیلشیم چینل دی لګل د وولټیج سیوا شي دنه پازیټیویټی سیوا شي د کیلشیم دم چینل کولاو شي چې کیلشیم د چینل کولاو شي نو هغه انسایډ راشي نو پازیټیویټی نورم سیوا کی نو دلته خو انسایډ مونږ ویل چې دلته زموږ سره نیورو ٹرانسمیټر موجود دی ګلوټامیټ دا زموږ سره مونږ د خبره کوو د ایکسایټیټری نیوران ایکسایټیټری نیوران کې خو ګلوټامیټ موجود دی ځکه دا ایکسایټیشن کوي نو ګلوټامیټ دلته بیا ریلیز شي چې کله دا ریلیز شي نو دلته د دې لپاره دوه قسمه ریسپټر موجود دي چې یو ته ان ایم ڈی اے ریسپټر وایي ان ایم ڈی اے ریسپټر نان میتایل
دي اسپارتیټ نان میتایل ڈی اسپارٹیٹ دے دلتا یو ریسپٹر موجود ہے گلوٹامیٹ دفار موجود ہے دویم ریسپٹر دلتا موجود ہے چی آگے تا اے ایم پی اے ریسپٹر ہوتا ہوئی اے ایم پی اے ریسپٹر دیتا ہوئی الفا امینو تری ہائیڈراکسی پائپ میتائل فور آئیسوکسا زولا فروپیونک ایسڈ دے دا نوم ڈیر گران دے ہوتا سو سمپلی اے ایم پی اے نوم مانیات ساتھ دلته دویم ریسپټر نو چې دی ګلوټامیټ دا اکټیویټ کل یو خدا ان ایم ڈی ا ریسپټر دا بیا ساتل ته دی پریزنټیشن کې لیک دا سه مکس راځي خو توجه به خپل دل ساتي ان ایم ڈی ا ریسپټر چې دی دا سوډیم نه پاره دی لکه دی ریسپټر دا ګلوټامیټ باین شون دا چې ډبل د چینل کولاو کې پاګي به سوډیم انسايد دی پوسټ سائنپټک نیورون تراشي دویم چې کله دا دی ایم پی سره د دی ایم پی سره کله دا ګلوټامیټ باین کیل د ریلیز شوی دی کنه نو دلته به کیلشیم ته چینل کولاوي کیلشیم ته به چینل کولا وی کیلشیم به انسایډ راځي پازیټیویټی باندې رسیوا کی چې پازیټیویټی نو رسیوا شو دی ځکه بل چینل یې جاغه تا لو وولټیج کیلشیم چینل وتا وی لکه هغه ته لو وولټیج کیلشیم چینل مو یو ټی ټایپ مو ته دی کیلشیم بیا چینل او ټایپس دی ټی ټایپ دی او ایئر ټایپ دا شان ټایپ سی دی خو دا لو وولټیج او دا بر چې مونږ کوم ویلو په دې پری سائنپټیک دا های وولټیج نو به دې سره نور کیلشیم هم انسایډ راشي نو دا ایکشن بیا د شان دی یو نیورون نه بل تلاړ شي د بل نه بل نیورون تلاړ شي نو په دې میکانیزم باندې دا کار کوي صحیح دا د دې ایکسایټیشن اوس دی انهیبیشن چې کیږي نارمل باډی مون خبر کوي چې نارملی چې لکه یو ایکشن کیږي لکه یو ګلاس اوبر اغستلې کنه ایکسایټیشن وش او بیرته انهیبیشن وش یو ګلاس اوبر اغستلې ته چوتي غوړ خلاصې کنه چې پورا منګیا چوت نه کی نو ځکه دا غي د پاره به انهیبیشن چې کی اندلته انهیبیټری نیورون مون خبر کوي چې دا خو یو ځای یو ګروپ یې کنه یو ځکه ته ایکسایټیټری نیورون هم تلې انهیبیټری هم تلې نو انهیبیټری نیورون دلته یې دا دلته سر ریلیز کی چی دا ایک دا جکم پوسټ سائنپټیک نیورون دلته د دې گابا لپاره ریسپټر موجود دی گابا د پاره ریسپټر موجود دی نو د دې پو چکم نوم سره دا انهیبیټری نیورون دی دا گابا ریلیز کی چې گابا ریلیز کی نو دا گابا دلته راشي بایند شي نو چې گابا بایند شي نو هغه دلته بیا چکم نوم سره کلورین آئن دی کلورین ته چینل کولاوی کلورین انسایډ راشي نو دلته بیا نیگیټیویټی سیوا شي چې نیگیټیویټی سیوا شي نو نور میسج بیا مخ کې نزی په دې میکانیزم باندې دا کار کوي اوس اپیلپسی مونږ وایو نو په اپیلپسی کې مونږ دا سټرکچر به دوباره به تر ډراکو نو په اپیلپسی کې خو مونږ زمونږ ګول بدای چې مونږ به دا ایکسایټیټری نیورون د دې دا اکشن به کمو او انهیبیټری نیورون دا به سیوا کوي ځکه چې دلته خو ایکسایټیشن ډیر کیو انهیبیشن کم شوی دی او دام یاد ساتي چې په دې اپلیپسي کې دوه قسمه کیږي یو خدای چې ایکسایټیټری نیورون دا ګلوټامیټ ډیر سیوا شي صحیح ده ګلوټامیټ او یا گابا لیول ډیر کم شي د دې په وجه کیږي نو موږ به څه کوو چې گابا لیول به سیوا کوو د ګلوټامیټ دا ریلیز به کمو نو په هغه کې موږ ډیر کیټیګریز د هر یو ډرګ به بیا ته ډسکس کوو خو دلته موږ وایو چې موږ به کم کم میکانیزم سټاپ کوو یو زیات تر چې کوم ډرګ استعمالیږي نو هغه کې اول موږ ورکو سوډیم چینل بلاکر موږ ورکو پینټاین او دا ټول په دې کې نور ډرګز هم راځي سوډیم چینل بلاکر موږ ورکو نو علی به د اکټیویټیز ټایپ کیږي یا په کې کیلشیم چینل بلاکر ورکو صحیح ده بل په کې بیا ان ایم ڈی ا ریسپټر بلاکر موږ ورکو ان ایم ڈی ا ریسپټر موږ ویل چې سوډیم نه پاره چینل کولاو چې به سوډیم انسایډ راشي دا موږ بلاک کو نو دلته به سوډیم نه راځي پازیټیویټی باندې سی واګي او ا ایم پی ا ریسپټر موږ ویل چې کوم د ګلوټامیټ لپاره چې په کوم باندې بیا کیلشیم ته کوم ګیټ کولاوي نو کیلشیم چې دا ریسپټر موږ بلاک کو نو بیا به کیلشیم انسایډ راځي پازیټیویټی به نور هم کم شي او یا به کې موږ د گابا لپاره څه ورکو چې گابا انهانسر ورکو لکه باربیچوریټ شو چې دا گابا لپاره چې کوم ریسپټر دی دا باربیچوریټ بایند شي او دا ډیر وخت پورې کولاو پاتې شي لکه پور لانګ ټایم لپاره دا اوپن پاتې شي نو کلورین ډیر انسایډ راشي چې کلورین ډیر انسایډ راشي نیگیټیویټی سیوا شي نو بیا اکشن پوټینشیل مخکې هغه میسج نه ځي لکه باړی ته نه را رسی بل پکې بیا د ری اپټیک انهیبیټر وایو لکه دی چې کوم زموږ سره انهیبیټری نیورون دی دا د گابا ریلیز کو نو دا خو دلته پاتې کیږي دا پاتې کیږي دا دوباره ری اپټیک د دې کیږي او بیرته د انهیبیټری نیورون ته راځي نو چې موږ ری اپټیک انهیبیټر دلته ورکو نو گابا بل د ډیره موجود چې ډیره موجود نو بار بار بل ته بیان کیږي نو اکټیویټی به مخکې نه ځي بل د دې لپاره یو خو ری اپټیک د دې کیږي دویم دلته یو انزایم موجود چې هغه ته گابا امینو ترانسپریز وته وایي انزایمینو گابا امینو ترانسپریز دا غنو مینو دا د اسکار کوي دا د گابا ډیګریډیشن کوي نو چې موږ د دې انزایم لپاره انهیبیټر ورکو دا انزایم سټاپ کو نو د گابا لیول بدل د سیوا کی چې دا سیوا کی انهیبیټری اکشن بکیږي نو بیا به اپیلپسی زمونږ سره
دا غي پریوینشن بکی نو دا دا غي میکانیزم یو یو ډرګ به بیا مخکې په ډیټیل سره وایو. ابجکټیو زموږ سره د دې چپټر دا دی بای د کمپلیشن اف دیس سیکشن د لرنر ویل بی ایبل تاسو لرنر یادې جابر دی ایبل شو ډیسکس د پارمکو کائنټکس چې پارمکو کائنټکس دی یعنی یو پارمکو ډاینامکس او یو پارمکو کائنټکس چې دا باډي په ډرګ باندې څه کوي د پارمکو کائنټکس وایي د دې ابزاربشن او د هر څه سایډ افیکټ په باډي باندې دی غلط اثرات یا ایډورس ریئکشن یې څه تیراپیوټیک پلازما پینټاین لیول پینټاین لیول او بیا لکه تیراپیوټیک مطلب علاج چې ورغی دا غي نقصان نه لکه تیراپیوټیک لیول به په پلازما کې د پینټاین څومره چې دینه سی واقعي به ایډورس افیکټ سی واقعي ایډنټیفای کانټرا انډیکیشن اند ډرګ انټریکشن او چې تا ته پته لګی دا د ډرګ سره د انټریکشن دی یا په دې ټایم کې دا ډرګ موږ نشو ورکولای چې دا ایډنټیفای کړي. Explain the nursing intervention including client teaching related to use of anticonvulsant drugs. The nurse but so intervention like for example nurse but come education like kadal the education nurse work no aga client ta badawi chi ta ba per regular basis bani ba medicine ba khe like da sin chi sta alert tick chi ta bani jet ke narazi hote ba ji bas tick ma bi na khuri no ba da ga education ba orgiya like ba di dauran ke ba ta driving da na ke zaka da khu تھینکنگ والا ایکٹیویٹیز دینو دا بندے دی بارے کی ایجوکیشن ورک ہے او دا کم دا پالو اپ دا کیئر چھے دا با کنٹینیو ساتھی کیلکولیٹ دا ڈرگ ڈوزج ایکوریٹلی فار اورل اینڈ پیرنٹل اینٹی کنوالسنٹ ڈرگز او چھ بیا دا ڈرگ ڈوزج تاسو ایکوریٹلی کیلکولیٹ کولے شئی. اینٹی کنوالسنٹ ڈرگز اینٹی کنوالسنٹ آر اینٹی سیزر ایجنٹ آلسو نون ایز اینٹی ایفیلپٹک ڈرگز درے وانا ما پر سٹارٹ کے ڈسکس کرے چھے دوانو کسر ڈیفرنس تھے آر ڈرگز یوز ٹو مینیج سیزر اگر ڈرگ چې هغه جھٹکا مینیج کوي چې جھٹکا رانه شي د موست پریویلنٹ نیورولوژیکل ډیس آرډر کوم چې زموږ سره ډیر زیات سیوا شوی دی مرګي چې ته په پښتو کې ته مرګي وایي دی ډیزیز ته اپیلپټیک ته تاسو به کامنلی اورېدلې. بیسک ډیفینیشن سیزر څه ته وایي د کلینیکل مینیفیسټیشن آف ان اب نارمل اینڈ ایکسیسیو ایکسائٹیشن اینڈ سینکرونائزیشن آف اے پاپولیشن آف کارٹیکل نیوران سمپلی لگا کلینیکل مینیفیسٹیشن دی لگا سائن دی تا پر نظر راضی این ایب نارمل اینڈ ایکسیسیو ایکسائٹیشن ایب نارمل ایکسائٹیشن اوشی کرنا ڈیر زیاد مسل کنٹریکشن اوشی یا اسٹیپنگ اوشی یا کبیا لاسی نکھتی اینڈ سینکرونائزیشن سینکرونائزیشن ایٹ اے ٹائم ڈیر زیاد ریلیز اوشی لیکن ایٹ یو ٹائم مائن ڈیر نیوران چکمی آف اے پاپولیشن آف کارٹیکل نیوران نو دا گلوٹامیٹ ریلیز کی نو آگے بھی آپ مسل کے اخبل ایکٹیویٹی کے با باڈی کے اپیلپسی سے تو وہی ایز اے کلیکشن آف ڈیپرنٹ سنڈروم دا ڈیپرنٹ سنڈروم کلیکشن دے زکا اپیلپسی کی ڈیر سائنس سمٹمز لے فار ایگزامپل اپیلپسی کی بھی اخبل ٹائپ دی بازی لگا معشومان کی اپیلپسی کی پا ایڈلٹ کی دا برین مختلف پارٹس پہ دے کے انوال کی دا یو سنڈروم دے آل آف وچ از کریکٹرائز بائی سڈن ڈسچارج آف ایکسیسیو الیکٹریکل انرجی ٹول بتہ سنگ کریکٹرائز کے سنگ بے لگا بیانی کی سنگ چی الیکٹریکل انرجی سے ایکسیسیولی لگا گلوٹامیٹ ریلیز سی پرام نارو سیل دا نارو سیل نا لوکیٹڈ ود ان دا برین پر برین کی موجودی بیا اسٹیٹس اپیلپٹیکس تھے ایز اے اسٹیٹ ان وچ سیزر ریپڈلی ریکر ود نو ریکوری لگا بدی کہ سیزر بار بار راضی ہو ریکوری پہ کہنا راضی لگا ٹکی گی نا بار بار سیزر پہ ریپیٹ کی گی بٹوین سیزرز اٹ از پوٹینشلی دا موسٹ ڈینجرس آف سیزر دا پر سیزر کی ٹون ڈینجرس سیز کا ڈیر وقت پور پیشنٹ کو ماتا لاڑ شنا در ریسپائریٹری ڈپریشن دار سکے دلے شی سیلولر میکینزم آف سیزر جنریشن اس جنریشن دا سیزر سنگ کی پر سیلولر لیول وانی ریزلٹ فرام این امبیلنس بٹوین ایکسائٹیشن اینڈ انہیبیشن آف نیوران این اے پارٹ آف دا برین منگویل جے آر ایریا کی انہیبیٹری او ایکسائٹیٹری نیوران موجودی نو بدی دوانو کی سراشی امبیلنس راشی یا هو زمنګ سره د گابا لیول کم شي گابا ویا د ګلوټامټ لیول څه شي سیواش نو دا دوه یو بل چیل ک فار ایگزامپل گابا او ګلوټامټ په بیلنس کې نو څه پرابلم نه خو یوسی دا گابا د لیول کمیږي پرابلم برا زیاد د ګلوټامټ لیول له حد نه سیوا کیږي نو پرابلم برا زی بیا ایکسایټیشن ټو مچ ایکسایټیشن ټو مچ څنګه کی ایانک منګول جی سوډیم انسایډ ډیر راشي کیلشیم کرنٹ راشي او نور نیورو ٹرانسمیٹر گلوٹامیٹ یا اسپارٹیٹ دی ریلیز سیوا شن ایکسائٹیشن بڑی روشی او انہیبیشن ٹو لٹل انہیبیشن سے کم شی ایانک این ون کلورین چکیم یا انسائٹ لل کم شی او آؤٹ وٹ پوٹاشیم کرنٹ سے دا سیوا شی او نیورو ٹرانسمیٹر گلوٹا گابا چی دے لیول پہ باڈی کی کم شی کلاسیفیکیشن آف سیزرز اس دی کلاسیفیکیشن شو دے
انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف سیزر کیٹیگرائز سیزر بیس آن سمپٹمس پس سمپٹمس بانی اینڈ کریکٹرسٹک داغی پر خصوصیات بانی دا ٹو مین کیٹیگریز انکلوڈ جنرلائز سیزر یو جنرلائزبل فوکل جنرلائز پر ٹول برین کی او فوکل جی پر یو ای سکی دی سیزر آر کریکٹرائز بائی اے میسیو الیکٹریکل ایکٹیویٹی میسیو چو ڈیر زیاد ایکٹیویٹی ویشی دیٹ بگین ان ون ایریا آف دا برین چی دا پر یو ایریا کی اسٹارٹ والی ایموشنل ایریا شو پر برین کے لمبک سسٹم بال دی اسٹارٹ والی اینڈ ریپڈلی اسپریڈ ٹو بوتھ ہیمسپیئر اور بیا دوان ہیمسپیئر تھا دا اسپریڈ کی گی منگویل چی دا دو ہیمسپیئر دی کہنا پر برین کی رائٹ او لیفٹ ہو پہ دوڑ میں منگویل چی کار پس کولے سم دے دا برین دیو بل سا دا پا کنیکشن کی کنا کار پس کولے سم پا دی کی دا نرو ڈیر زیاد دیو بل سا رابطہ ای نو دا دوان ہیمسپیئر تا دا خورشی اٹ از یوزولی اکمپنیڈ بائی لاس آف کانشیسنس پری کس کی چیز لاس آف کانشیسنس پہ کہ بے ہوشی پہ کے راضی اٹ از فردر کلاسیفائڈ ان ٹو سب ٹائپس پری کہ بیا سب ٹائپس نور موجود دی یو خو ایبسن ایبسن سیزر دا جدا اکثر پہ معشومان ہو کہ اٹ از این ابرپٹ اینڈ بریف لیکن شارٹ ٹائم دا پارا دا تھری نوال فائیو سیکنڈ پور پیریڈ آف لاس آف کانشیسنس پہ دے کہ بے ہوشی راشی کامن اینڈ چلڈرن starting at age 3 per age 3 kida aksar starting mashuman ta but frequently disappear by puberty ki yada khatmi ki this seizure does not usually involve muscle contraction badi ki muscle contraction nahi khwasi mashum lag behosh shi pak lag time da para be dwem number myoclonic seizure the it is characterized by the short of sporadic period of muscle contraction sporadic mean gadwat yani gadwat sporadic koi that last for several minutes da der waqt puri contraction shwai اٹ از ریلیٹیولی ریئر خدا ڈیئر کم کجی بیا ایٹونک دے سیزر دے سڈن لاس آف پوسٹل ٹون دا موسٹ آپن ان چلڈرن بٹ مے بی سین ان ایڈلٹس پہ دیکھ داسی اس چی ٹون ختم چی لیکن بے اوش چی پوسٹل ٹون مطلب چی پوزیشن یہ چی بس پہ زی الاڑی اس تول بھی گی نو دا زی تر معشومان کی ایڈلٹس کیم کے لیے تو ایٹونک ہو چی ٹون پہ باڑے کے ختم چی بیا ٹونک کلانک سیزر دے it involve involuntary muscle contraction tonic aval khudi contraction which followed by relaxation appearance as aggressive spasm bia this relaxation which khwas spasm paki ushi uze one khali clonic otawi loss of consciousness paki laka be ushi talad in confusion and exhaustion in the early recovery period awal ki the recovery kala ki gun part time exhaustion paki ki topuna wai chaghi shanu sarawai kanano da tonic clonic seizure de خدا جنرلائز سیزر دے بیا پارشل سیزر دے پوکل سیزر یہ ایریا سے ریلیٹڈ پر ٹوٹل برین کے نہیں اریجنیٹ فرام ون ایریا آف دا برین ڈو ناٹ اسپریڈ ٹو ادر پارٹس بل پارٹس تدا نخوری گی ایٹ کین بی فردر کلاسیفائڈ ان ٹو تھری دم بے پہ تھری ٹائپس دے سمپل پارشل سیزر دے اکر ان سنگل ایریا آف دا برین اینڈ مے انوالو سنگل مسل موومنٹ سنگل مسل موومنٹ یا دے سر اثر انداز کی یا سینسری الٹریشن نو پر سنگل پارٹ آف دا باڈی کی گی لک فار ایگزامپل پر لاس کے لک لاس دا برین چ کم زگی کنٹرول ہے لک لاس پر منگوالو جی ایک دم لک یا ہو پر لاس تشیل گزار ور کے ہیٹ ور کی او لک دا دے دے کنٹرول نہ بہاری خود دے کانشیس برابر نہیں دا سمپل پارشل سیزر ہوئی کمپلیکس پارشل سیزر اکر بائی لیٹ ٹین ایج ایئر دا لیٹ ٹین ایج ایئر کی اینڈ انوالو اے سیریز آف ریئیکشن آر ایموشنل چینجز بری کی ایموشنل چینجز فیئر یرئی پکی اینگرم پکی رات لیشی اینڈ کمپلیکس سینسری چینجز ہیلوسینیشن گڑی وڑی پکی مینٹل ڈسٹورشن دماغ گڑبڑی کی لاس آف کانشیسنیس پکی اینڈ لاس آف سوشل انہیبیشن اور سوشل جکم ایکٹیویٹی نو آگے آگا انہیبٹ کے سوشی داغا جکم سوشل سوک پی جانی بیا نہ چیزا زمان سدے موٹر چینجز میں انکلوڈ انوالونٹری یورینیشن اکثر دینا انوالونٹری یورینیشن ہم تھی کہ چوئنگ موشن آگا خون خوزائی شانی اینڈ ڈائریا ہوتا ہم کے دلشی اندا بگی بیا لگ کمپلیکس پام دے دا فارشل سیزر بیا سیکنڈری جنرلائز سیزر جی سیکنڈری بیا جنرلائز کنورٹ کی بگین فوکلی with or without focal neurological symptoms focal start wali ho paga team ke symptoms na raji variable symmetry intensity and duration of tonic stiffening awal khuda chaze ki lak allah so khpi won khali stiffening ushi and clonic jerking bya allah so khpi ara paishani phases typically duration up to 1 to 2 minutes the 1 wal 2 minutes puri postical confusion confusion hi hota confusion postical confusion deta hoy chi دا سیزر نقل چې چات جټکو شي داغینه بار چا با داغینه ورستو چا کنفیوز بیا ځان نه پیژني وې زه څوک یم تاسو کې سم نولنسی پکې سم نولنس مین چې لکه داسې خوابي د فنی خوب شان ورسترګې پټي پټي کې ود آر وداوت ترانزیت فوکل ډیپیسټ خوب
لکه ترانزیت پوکل ډیپ سټ پکې لکه یو ای کار مار نه پرخه خو چر اپازي کی بس هر نور ټیک ټاک خدا کنفیوژن سٹیټ کی دا بیا هغه ټایپ ڈسکس کلی دی په پکچر فارم کی اینٹی کنولسن ڈرگز کم چې مونږ خبره کوله ڈرگز وچ ڈیکریز دا فریکوینسی اینڈ سیویریٹی آف سیزر چې هغه زمونږ سره څه کوي دا سیزر هغه فریکوینسی کمی گول زمونږ سی میگزیمائز کوالٹی آف لائف چې مونږ ځکه په هغه باندې پار دی کې جھٹکے راځي نو دا کوالٹی آف لائف هم کمزور شوی چې هغه مونږ میگزیمائز کو بائی مینیمائزنگ سیزر چې سیزر کم کی این ایڈورس ڈرگ افیکٹ خود ڈرگ افیکٹ ہم ایڈورس مونږ څه مینیمائز کو بیا کلاسیفیکیشن آف اینٹی کنولسن ڈرگز کله دی نو یو خو کلاسیکلی چې کوم د مخ کې نه استعمالېږي نو پاره کې بیا فینیٹائن دی پکې پین باربیټال دی پکې فیرامیډون دی پکې او کاربا میزیفین دی پکې او ایتوزو گزیمائیډ دی پکې او ولفوریٹ ولفوریک ایسڈ چې پکې کې او اوس نیور چې کوم دی نو په دې کې بیا لیموٹریجین دی پکې فلبیمیډ دی پکې او ٹوفیرامیډ دی پکې او گابا پینٹین دی او ٹیا گیبین دی ویگا بیٹرین او اکسی کاربا زیفین دی او لیویٹرا سیٹین دی دا یو ڈرگ پکې یاد ساتی چې لیویٹرا سیٹیم نه دی دا ڈرگ داس چې داسې کار کوي چې دا زمونږ سره مونږ ویلو کنه چې کوم نیوران چې دی کنه پری سائنپټیک پاره کې دلته زمونږ سره چې کوم د دې کې ان سایډ دا ویزیکل موجودو کنه د گلوټامیټو نو په دې باندې ایس وای ټو یو پروټین ایس وای ټو ایس وای ٹو پروٹین پی ایس وائی ٹو پروٹین دائی چی دا ڈرگ چکم دے دا لیویٹرا سیٹین سیٹیم چکم دے دا ڈائریکٹ دے تبائنڈ کی گی او دا دی گلوٹامیٹ دا ریلیز ختم نو دا یو بب یاد ساتھی دا منگ وقتی نو ڈسکس کرے دا دی ایک میکینزم آف ایکشن دا سے مخ کی بم ڈسکس چی بل بکہ پوسٹ پینٹائن دے ان جنرل دا نیور اینٹی کنولسن ڈرگز ہیو لیس سی این ایس سیڈیٹنگ افیکٹ پدی کی لگا سیڈیشن لگ کمی چی لگا مریض دا سیڈیشن نکاس کی دا برین چی کم ڈپریشن دیا نکی دین دا کلاسیکل اینٹی کنولسن ڈرگز نوزا کدا نیور چی دا وہ زیادہ تر استعمالی گی میکنزم آف ایکشن آف اینٹی کنولسن ڈرگز دا منگا ٹول ڈسکس کلی دیو خو منگ دا کو چی تھری میکنزم دی کنا انہانسمنٹ آف گابا ایکشن دا گابا انہانسمنٹ بمنگ سنگا کو جاگے انہانسمنٹ بلسی کو چی دا گیا ری اپ ٹیک کم کی ری اپ ٹیک هغه به کمو چې کوم زمونږ سره گابا امینو ترانسپریز انزایم د هغې اینټی ډرگز به ورکو نو هغې په تھرو باندې به د گابا انهانسمنټ کیږي بل انهبیشن آف سوډیم چینل فنکشن مونږ سوډیم چینل بلاکر به ورکو انهبیشن آف کینشیم چینل دا آلریډی مونږ په سٹارټ کې ویلی دي ادر میکینزم انکلوډ انهبیشن آف گلوټامیټ ریلیز کوم چې مونږ دا ډرگ وایو کنه نو د هغې میکینزم مونږ وایو چې هغه ډایریکټلی د هغې گلوټامیټ ریلیز سٹاپ کوي بلاکنگ آف گلوٹامیٹ ریسیپٹر یا چې کوم موږ ریسیپٹر د گلوٹامیٹ ویل هغه به موږ سٹاپ کوو نو دا میجرلی چې کوم دي زموږ سره تھری میکینزم دي پاکي بیا سب پاکي بیا نور میکینزم دي ټارګیټ پر اینٹی کنولسن ڈرگز بسې انکریز انهبیټری نیورو ٹرانسمیٹر سسٹم چې کوم انهبیټری نیورو ٹرانسمیٹر سسٹم دی هغه به دا موږ سیوا کوو ڈیکریز ایکسائٹیٹری نیورو ٹرانسمیٹر سسٹم دا گلوٹامیٹ دا بکمو بلاک وولٹیج گیٹڈ این وٹ پازیٹیو کرنٹ سوڈیم چینل و سٹاپ کو بندو بے او دا کیلشیم آگا انکریز آؤٹ وٹ پوٹاج پازیٹیو کرنٹ او باہر منگ یو چینل منگ دا با مخ ڈسکس چی دا پوٹاشیم کم چینل چی دے دام چکل ایکٹیویٹ شینو دا بیا باہر تا پازیٹیو چارجز بوزی چی دا ایکٹیویٹ شینو بیا زمنگ سر چی کم پوٹاشیم چینل لے نو هغه باندې بیا د پوټاشیم بهر ته وځي نو بیا په نیوران کې چې کمی هلته ان سایډ نیگیټیویټی سیوا کیږي نو بیا هغه ایکشن چې دی نو مخکې نه ځي مینی اے ای ډیز چې کوم اینټی کنولسن ډرگز دي آر پلیو ٹراپک پلیو ٹراپک مین چې ډیر زیات ایکشن کوي لکه فار ایگزامپل یو ډرگ دی هغه ته ورګیا سوډیم چینل هم بلاک کی کیلشیم چینل هم بلاک کی این ایم ڈی اے ریسیپٹر هم بلاک کی ایکٹ ویا ملٹیپل میکینزمس نو دقې ته وایي ایکسائٹیٹری نیورو ٹرانسمیٹر گلوٹامیٹ اینڈ ایٹس ریسیپٹر اس گلوٹامیٹ داغی دا پار ریسیپٹر منگا آلریڈی ویلیم دی دا برین میجر ایکسائٹیٹری نیورو ٹرانسمیٹر دے آر تھری ٹائپ آف گلوٹامیٹ ریسیپٹر تھری ٹائپ دی این ایم ڈی اے ریسیپٹر دے این میتھائل ڈی اسپارٹیٹ ریسیپٹر او بل منگ ویلو اے ایم پی ریسیپٹر منگ ویلو چی اے ایم پی مطلب الفا امینو تھری ہائیڈراکسی فائیو میتھائل فور آئیسوکسا
زولی پروپریونیک اسید د دې نوم لګران د تاسو ای ایم پی ای یاد ساتي ان کاینیټ ریسپټر د ان ایم ډی ای ریسپټر وین اکټیویټډ بای ګلوټامیټ کوز د ان ایم ډی ای ریسپټر دا ګلوټامیټ اکټیویټ کی ان ګلایسین الاو پازیټیولی چارج آئن ٹو فلو تھرو دا سیل میمبرین بیا پازیټیولی چارج آئن چې کوم دی نو هغه د ګلایسین ریسپټر په تھرو ګلایسین دا غسه خوا کې چینلی دا هغه په تھرو باندې پازیټیولی چې کوم چې آئن یې هغه انسایډ ویل کې سوډیم پوټاشیم نو خدا د سوډیم د پاره دی د ایم پی ریسپټر از کپل ٹو آئن ٹو آئن چینلز دیٹ ماڈولیٹ سیل ایکسائٹیبلٹی ان دام سیل ایکسائٹیبلٹی سی واقعی بائی گیٹنگ دا فلو آف کیلشیم اینڈ سوڈیم آئن ان ٹو دا سیل ہو دا میجرلی دا کیلشیم دا پار دا سوڈیم اوسام مائنر مقدار کی پی چینل پہ تھرو بانی ننوزی دا کم چی اے ایم پی اے ریسپٹر دا جی کم چینل کولا ہوئی ان ایڈیشن ٹو این ایم ڈی اے اینڈ ایم پی ریسپٹر کائنیٹ ریسپٹر ہیو بین فاؤنڈ ٹو پلے رول ان سائنیپٹک ٹرانسمیشن نو دا چې کوم کائنیټ بل زموږ سره پدې ریسپټر نو هغه سائنیپټک ترانسمیشن کې کار ورکوي چې دا دته دا ګلوټامیټ بایند شو دا سائنیپس مخ کې بوزي ګلوټامیټ ریسپټر از اے سی ڈی ټارګټ اوس د اینټی کنولسر ډرګ چې کوم ټارګټ ان ایم ڈی اے ریسپټر سایټ از ټارګټ نو پدې کې کیټامین موږ ورکو پین سایکلیډین پکې ورکو ډیزو سلفین دی بلاک چینل اینڈ ہیو اینٹی کنولسن پراپرٹیز نو پتہ کہ اینٹی کنولسن پراپرٹیز دا ڈرگ چکم دے کیٹامین اور فینسائکلیڈین دے پراپرٹی بٹ آلسو ڈیسوسیٹ این آر ہیلوسینوجینک پراپرٹی ہو پتہ کہ ہیلوسینوجینک پراپرٹی ہم دچ بیا پیشنٹ بازی وقت گڑی وڑی موئی اوفن چینل بلاکر نو دا چکم دے دا کم چینل اوفن دی داغی بلاکر دی نو ہیلوسینوجینک پراپرٹی ہم پتہ کہ موجود دا بیا بکہ فلبامیٹ دے انٹاگونائز سٹرکینین سینسیٹیو گلائسین سائٹ آن این ایم ڈی اے ریسپٹر نو دا چکم نمو سرا فلبامیٹ دے نو دام چکم گلائسین دے دا چینل دے سائٹ دے پہ این ایم ڈی اے ریسپٹر کی دا کا بلاک کئی نو بیا سوڈیم ان سائٹ نپری دی اے ایم پی اے ریسپٹر سائٹ از ٹارگیٹڈ نو ٹو پیرامیٹ دے بکہ انٹاگونائز ایم پی سائٹ دا اے ایم پی ریسپٹر دا بلاک کئی inhibitory neurotransmitter GABA show major inhibitory neurotransmitter in the CNS two type GABA receptors the GABA A the postsynaptic specific recognition site linked to CL channel chlorine channel no da postsynaptically maujoodi postsynaptically matlab da show che lagda zam sarm we che da presynaptic de aw da postsynaptic de no dal ta maujoodi da jikam GABA A receptor de no dal ta GABA bind shi او بے انسائڈ فلورین سیوا کی او گابا بی پری سائنیپٹیکلی دے لگا دلتا موجود دے پری سائنیپٹیکلی دا موجود دے آٹو ریسپٹر میڈیٹ بائی پوٹاشیم کرنٹ نو بیا چیکل دیتا دا گابا بینڈ شنو پوٹاشیم باہر درا جو کلورین بیا دلتا انسائڈ را شنو آگا ایکشن پوٹینشل بیا مخ کی ونے چلی گن چیکل دا منگ چکو دیر پارا ہو منگ انہانسمنٹ دا گابا کو گنا نو انہیبیٹری نیو ٹرانسمیٹر دی ایکٹیویٹی بدا سکی گی بیا گابا اے ریسپٹر باربیچوریٹ سائٹ دی پار صدیق سائٹ موجود دی کنا لیکن باربیچوریٹ پر دی زبان ایکشن کے نو بیا دلتا ان سائٹ دا کلورین دا دیر وقت پوری پادی کی گی پر دی نو ڈرگ دی پیکروٹاکسین دے کلورائیڈ چینل لے دا کنا سٹیرائیڈ سائٹ دے بگی بینزوڈائزیفین سائٹ دے نو چکر دی سا دا ڈرگ اسا بائنڈ کی گی دا دی ایکٹیویٹی نورم سی واگی نو بیا کلورین ان سائٹ دا دیر وقت پوری زی نو بیا نیگیٹیو افیکٹ نو ایکسائٹیٹری ایکشن کمی گی بیا زمنگ سر پکی بینزوڈائزیفین دا ڈیزیپام او کلونازیفام پدی کر جی انکریز فریکوئنسی اف گابا میڈیٹڈ کلورائیڈ چینل اوپننگ نو دلتا دا بائنڈ شی دا بینزوڈائزیفین دا کلورائیڈ چینل ډیر وخت پوری کولا او پری دی گابا دا نو بیا گابا او سبائنڈ کی سینسیٹیویٹی گابا ته سیوا شین کلورین بیا ان سائیڈ زی نو غا ایکشن پوٹینشل سٹاپ کی نو غا چکم سیزر کما جھٹکا شوی یا مخ کی جھٹکا د کیدلو نه منا کای باربیچوریٹ پین باربیٹال او پیریمیڈان دی پرولانگ گابا میڈیٹڈ کلورائیڈ چینل اوپننگ نو دام د ډیر وخت پوری دا چینل کولا او ساتیل د بائنڈ شي کنه سم بلاکډ اپ وولټیج ډیپندنت سوډیم چینل او سوډیم چینل ام بلاک کوي اوس تا ذهن کې دام راتل شي دا ایکشن څنګه کی لکه اوس دا باربیچوریٹ دی کنه لکه دا زمونږ سره پوسټ سائنیپټیک نیوران دی اندل دا باربیچوریٹ بائنڈ شي دا پرې خو لکه فار ایگزامپل اوس یو گیټ دی هغه بند دی او دلتا اوس یو کس راغی هغه گیټ یې کولا وچ کولا وی کو دلتا بیا کلورین انسائڈ راغی نیگیټیویټی سیوا شو سمپل دی میکینزم دی په سٹارټ کې هم تاسو ما پوهې کلی وای
او کو بیام د ټایم ټایم سره اوسې زده کنه اکسپلین کوم چې بیا دا کوم لیکچر دا به ډېر لینتی کیږي، نو کو بیام د چا څه کوېشنو بیا تاسو کولای شئ. بیا گابا پینټین دی، گابا پینټین مې ماډولیټ امینو ایسیډ ټرانسپورټ ان ټو برین، خو دا د دې ډایریکټ اکشن نه دی. مے انٹرفیئر ود گابا ری اپٹیک، دا گابا ری اپٹیکس خود دی مین ایکشن چی دے کنا، دا ایز اے کیلشیم چینل بلاکر کار کئی، او کم چیز منگ سر منگ ہائی وولٹیج کیلشیم چینل ویلو کم چی پری سائنپٹیکلی موجودی پہ نیوران کے، مطلب منگ ویلو چی کیلشیم ہائی وولٹیج، ہائی وولٹیج تو منگ زکر ویلو چی اول دلتا سوڈیم راشی چی سوڈیم راشی سوڈیم پازیٹیوٹی کریئیٹ کے خڈیرا، نو بیا دا کولاوی کلی کا ہائی وولٹیج گیئر چینل لے سکے وہ دلتا والا کہ دن وولٹیج سے واشا ہوئی نوالی دا کولاوی ان بے کیلشیم تو کولاوی نو دا گابا پینٹین چی دا اصل کی دا بلاک کئی ہو دا ٹرانسپورٹ آف امینو ایسیڈ دی زکہ ور کلی چی دا ایز انہیبیٹری کار کئی نو بیال تبیا ٹرانسپورٹ آف امینو ایسیڈ صحیح کی ہو دسی سا ایگزیکٹ دا دی سا میکینزم نشتا لے جدا سنگا امینو ایسیڈ ٹرانسپورٹ برین تا ماڈولیٹ کئی مے انٹرپیر ود گابا ری اپٹیک، دا گابا ری اپٹیک منگوے لے کنا چی کم لگا گابا دا نیوران نکل ریلیز شی کنا لگا دا زمان سارا انہیبیٹری منگوے لے کنا چیل دا گابا کل ریلیز شی پا بل نیوران بانے ایکشن کئی نو دا دی دا پار بے ری اپٹیک کی کسی وای دا دی ری اپٹیک کی نو چی منگا دا انہیبیٹ کو نو بیا زمان سارا دا گابا دیر وقت پوری موجودی نو بیا آلتا پرابلم نہ کریٹ کی گی یہاں ایکسائٹیڈ ریئیکٹیوٹی اسٹاپ کی گی ٹی آگے بن نے بیا انٹرفیئر ود گابا ری اپٹیک دن دا گابا ری اپٹیک سے انٹرفیئرنس کی داغی ری اپٹیک نہیں کی گی بیا ویگا بیٹرین دے پکی ناٹ کرنٹلی اویلیبل ان یو ایس اویلیبل نہ دیکھو ایلیویٹ گابا لیول بائی ایئر ریورسلی بی انہیبیٹنگ اٹس مین کٹابالک انزائم گابا ٹرانس ایمائنیز چې کوم انزایم موږ ویلو کنه چې ټرانس ایمائنیز د دې لپاره کوم انزایم چې د کیټابالیزم کوي نو دا داغه اکټیویټی سٹاپ کوي خو لا کرنٹلی اویلیبل نه دی. بیا سوډیم چینل چې کوم دی هغه ایز اینټی کنوالسن ټارګټ، نو سوډیم چینل هم ټارګټ کوي نیوران فایر ایٹ ہائی فریکوینسی ڈیورنگ سیزر، په سیزر کې دا نیوران چې کوم دی ډیر ہائی لیول سره هغه سیزر کې فائرنګ کوي کنه. ایکشن پوٹینشیل جنریشن از ڈیپینڈنٹ آن سوڈیم چینل، منگ ویلو چې اول نمبر سوڈیم ان سائڈ لاړ شي نو ایکشن پوٹینشیل جنریٹ شي، او چې اوس موږ د دې بلاکر ورڈ کو سوڈیم چینل بلاکر ریڈیوس ہائی فریکوینسی فائرنگ وداؤٹ افیکٹنگ فیزیولوجیکل فائرنگ، موږ سره چې کوم دا فائرنگ کیږي نو دا څه کی لکه موږ ویلو کنه چې نیوران کې چې کوم دی دلته دا سوډیم چینل دا ان سائڈ راش پازیټیوټی سی واګي دا ته بلاک ان پازیټیوټی کم شي نو بیا گلوٹامیٹ ریلیز بن شي. اے ای ڈیز دیٹ ایکٹ پرائمریلی آن سوڈیم چینلس، اوس آگا اینٹی ایپیلیپٹک ڈرگ چې هغه پرائمریلی په سوڈیم چینل باندې هغه ٹیک کوي او هغه سٹاپ کوي، نو هغه پینیٹاین دی کاربا میزفین دی پکې بلاک وولٹیج ڈیپینڈنٹ سوڈیم چینل، وولٹیج ڈیپینڈنٹ سوڈیم چینل چې کوم دی دا سٹاپ بندی ایٹ ہائی فائرنگ فریکوینسی یوز ڈیپینڈنٹ، او یوز ڈیپینڈنٹ څونه ډیر مقدار کې استعمالیږي نو هغه مونږ به د سوډیم انسایډ نیوران د تلل کمای وسو اگزا کارب بازفین دی پکې بیا بلاک وولٹیج ڈیپینڈنٹ سوڈیم چینل ایٹ ہائی فائرنگ فریکوینسی، ہائی فائرنگ فریکوینسی کم سوڈیم انسائڈ زی نو آگا سٹاپ کئی. آلسو افیکٹ پوٹاشیم چینل، خو پوٹاشیم چینل مانے اما سر کے لکا پوٹاشیم چینل اوفن کئی نو پوٹاشیم بیا باہر تر نیوران ناراضی نو آگا نگیٹیوٹی نورم سیوا کی زونی سمایٹ دے پکے بلاک وولٹیج ڈیپینڈنٹ سوڈیم چینل اینڈ ٹی ٹائپ کیلشیم چینل، منگ ٹی ٹائپ کیلشیم چینل وے لو کنا چکم پکی لو وولٹیج ڈیپینڈنٹ کیلشیم چینل لینو دا اغم بلاک کئی. کیلشیم چینل ایز ٹارگیٹ، اس کیلشیم چینل چی ٹارگیٹ کئی ایبسنس سیزر کی، کم ایبسنس سیزر منگ ویل جب معشومان کی او دا ٹو نوال لپائپ سیکنڈ پور لکھ ساتی او بے بیر تٹک کی او بیا چکلا معشوم ایڈولسنس ایج تزین آغا پکی ختمی گی. آر کاز بائی اسلیشن بٹوین تیلمس اینڈ کارٹیکس، بدی کہ اسلیشن کی لیکن مین دا تیلمس اور دا کارٹیکس پہ مین کہ اسلیشن منگا بیک اینڈ پورت موشن تا ہو نو دا پاگی کی استعمال ہی گی چیز تیلمس اور دا کارٹیکس پہ مین کہ کم دا بیک اینڈ پورت موشن کی او دا آگے نکم سیزر رازی آغا معشوم چکلا بے ہوش کی گی. دیٹ آر جنریٹڈ ان تیلمس، تیلمس کی جنریٹ کی گی بائی ٹی ٹائپ ٹرانزٹ کیلشیم کرنٹ، کم ٹی کم لو وولٹیج چینل چھ منگ ویلو کم چھ پا پوسٹ سائنپٹیکلی موجودی کنا منگ پوسٹ سائنپٹیک ویلو چھ دلتا زمان سرا ٹی ٹائپ کیلشیم چینل موجودی چھ آغب کی کیلشیم باغی بان این سائیڈ زی خدا لو وولٹیج کل زکو تا ٹی ٹائپ ہوئی نو دادا بند کی نو کیلشیم این سائیڈ نزی چھ کیلشیم این سائیڈ نزی نو ایکشن پوٹینشل سٹاپ شی نو بیا آغا سیزر بیا ختم شی. بیا بکی ایتو زاکسیمائٹ دے بگی ایز اے اسپیسیفک بلاکر آپ ٹی ٹائپ کرنٹ، کم جی ٹی ٹائپ منگوے لے ہو کہنا جی ٹی ٹائپ کم چینل لے رہے کیلشیم دا پارا اینڈ ایز ہائیلی افیکٹو ان
ٹریٹنگ ایبسنس سیزر او دام په ایبسنس سیزر کې استعمالیږي. واٹ اباؤٹ پوٹاشیم چینل؟ اوس پوٹاشیم چینل لپاره پوٹاشیم چینل هیو امپورټنٹ انهیبیټری کنټرول اوور نیورانل فایرنګ. په نیورانل فایرنګ کې د پوٹاشیم چې کوم د دیم مین رول زګه مونږ ویلو چې کوم زموږ سره ریسټینګ میمبرین پوټینشیل کلا نو پر ریسټینګ کې دا پوٹاشیم بهر ته ځینو پر ریسټ کې بیا سوډیم چې کله ایکشن پوټینشیل جنریټ کوي سوډیم ان سایډ راځي او دا پوٹاشیم هم سټاپ کیږي. نو په دې کې بیا داسې وشي دا پوٹاشیم چې دی دا د سیل نه بهر سیوا شي چې کله دا سیوا کې داسې ډرګي چې دا دا چینل ته کولاوي نو پوٹاشیم ډېر بهر وځي دا ایکشن پوټینشیل چې کوم دی نو دا سټاپ کوي. نو دا ځکه په دې کې ضروری دي په ایکشن پوٹینشیل باندې لکه ری پولرائز میمبرین ٹو این ایکشن پوٹینشیل ری پولرائز کوي نو ان سائڈ نیگیٹیوٹی سیوا شي دا غیر وجه ایکشن پوٹینشیل سٹاپ کی نو هغه چې کوم مونږ ویل چې په سیزر کې خو اوور ایکٹیویٹی کی نو هغه کم کی. پوٹاشیم چینل ایگونیسٹ وڈ ڈیکریز ہائپر ایکسائٹیبلٹی ان دا برین په برین کې ہائپر ایکسائٹیبلٹی کم کی. سو فار دا اونلی اے سی ڈی ود نون ایکشن آن پوٹاشیم چینل پائے کی بیا چې دا والفوریٹ دی پکی لکه کم لیدا ملاوی اف یو آل چې کم دی بیا پکی ریٹ یا گبین دا یو یو ڈرگ مخ کی بیا ڈیر پر ڈیٹیل باندې په دې چپٹر کې ایز ا نوویل اے سی ڈیز ان کلینیکل ٹرائل دا پکی بیا نوی ڈرگ راغلی لگلا استعمال شوی نه دی دیٹ ایکٹ آن ا سپیسیفک ٹائپ آف وولٹیج ڈیپینڈنٹ پوٹاشیم چینل نام پوٹاشیم چینل باندې دی ایکشن خلا استعمال شوی نه نوی راغلی دی مارکیټ ته. بیا پکی فیلیوٹراپک ایسیڈیز مونږ ویل فیلیوٹراپک هغه ته وایي چې هغه په ډېر میکانیزم باندې کار کوي. بلاک وولټیج ډیپینډنٹ سوډیم چینل سوډیم چینل هم بندی ایٹ ہائی فائرنگ فریکوینسی مے کنٹرول این ایم ڈی اے ریسپٹر او این ایم ڈی اے ریسپٹر هم کنٹرول ای لیمیٹروجین دی پکی بیا بلاک وولټیج ډیپینډنٹ سوډیم چینل ایٹ ہائی فائرنگ فریکوینسی مے انٹرفیئر ویت فیتوجین فیتولاجی گلوٹامیٹ ریلیز انہیبٹ کیلشیم چینل نو دیم په کیلشیم چینل هم ایکشن شو او گلوٹامیٹ ریلیز هم کمای او سوډیم چینل باندې دی ځکه پلیو ٹراپک ہوتا وای. بیا ٹوفیرامیٹ دی پکې بلاک وولټیج ډیپینډنٹ سوډیم چینل ایٹ ہائی فائرنگ فریکوینسی په ہائی مقدار کې ورک لشي انکریز فریکوینسی ایٹ وچ گابا اوفن کیلشیم کلورین چینل نور فریکوینسی واکې نو کلور لکه دویم ایکشن یې پڅو شو په گابا چې کوم کلورین د پاره چې کوم چینل لینو غم کولا وای ډیفرنٹ سایډ دیٹ بینزو ڈائزیفین هو د بینزو ڈائزیفین د پاره په دې باندې ځان له سایټ یو د دې چې کوم دا ټوپیرامیډ دې پاره ځان له سایټ په دې باندې مونږه غا پکچر کې لګ ویلو انټاګونایز گلوٹامیٹ ایکشن ایٹ ایم پی ایم پی باندې کائنیٹ ریسپٹر چې کوم سب ٹائپ پاغي باندې هم ایکشن کوي چې کوم د کیلشیم د پاره سوډیم او کیلشیم په دواړه ان سایډ د نیورون تلل نو هغه باندې ایکشن دی. والفوریٹ مې انهانس گابا ٹرانسمیشن گابا ٹرانسمیشن څخه انهانس کوي. بلاک وولټیج ڈیپینڈنٹ سوډیم چینل باندې ایکشن دی مې آلسو اگمنٹ کیلشیم چینل ٹی ٹائپ کیلشیم کرنٹ چې کوم ٹی ٹائپ دی کوم چې لو وولټیج والا کیلشیم چینل لږم سٹاپ کوي.